دا د مرمرو هغه فابریکه ده چې مالک یې ټول کونړ او نورو ولایتونو ته د تیږو رسولو په نیت جوړه کړې وه، خو د معدنو د قرارداد نشتون سره په ټپه ولاړه ده. د سټون ون تولیدي شرکت مسؤول لطفالله زهیر ازادي راډیو ته وویل، موږ په کونړ ولایت کې یو معدن درلودو او یوه فابریکه، په نورو ولایتونو کې مو ورته ستونزه وه، خو هلته نور قراردادونه موجود وو نو فابریکې ونه درېدلې. چنانچه موږ په کونړ کې یوه فابریکه او یو قرارداد لرو، نو بس دواړه لازم ملزوم وو چې معدن بند شو نو فابریکه مو سره بنده شوه. ظاهر وای د دې په ځای چې حکومت ورسره مرسته وکړي او اسانتیاوې ورته برابرې کړي، د تیګو د استخراج قرارداد ورته نه تمدیدوي. په کونړ کې د معدنو رئیس انجینر عبدالرشید وای د ستونزې هواري د پاره ډیر مکتوبونه مرکز کابل ته لیږلي دي. د قانونو ماهرین وای په کونړ کې په سلو کې اویا د مرمرو تیږې شتون لري چې د بیلابیلو او ښکلو رنګونو درلودونکي دي. که چیرته دغه تیږې په پخو موادو بدل شي، نو د هیواد نورو ولایتونو او بهرنیو هیوادونو ته هم صادرېدلی شي.